ستړي مشه وخت مو په خیر نن شنبه د زمري اسد شلم او د اگست لسمه نیټه ده له شمشاد د و بجو خبرې ټولګي ته خره خلاص په پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی دا واکمنی دوی درې کاله پوره کیدونکي دي سراج الدین حقانی دا نه مني چې څوک په غچ اخیستو سره وژل شوی وي خو په دا درې کلي کې من حیث حکومت امارت څوک نشي ثابتولی چې څوک یې وصلی د رژیم سړی اعدام کړی وي مړ کړی وي اسلام آباد ته د کابل ځواب پاکستان دې په خپلو داخلي ستونزو کې افغانستان نه داخلی او خو د پاکستان تنن امنیت ساتل د پاکستان خپل دنده خپل امنیتي ځواکونه په اداري غواړي او باید خپل مسؤلیت خپل او پر غزې د اسرائیلو په تازه بریدونو کې لسلو زیات فلسطینیان وژل شوي دي ډېر ښه خلاص اوس هم بشپړ خبرونه کورنیو چارو وزارت ردی چې د دریو کلونو پر مهال د لچا غاچ اخیستل شوی وي د دې وزارت سرپرست وایي د سرپرست حکومت د مشرتابه د عمومي عف فرمان په بشپړه توګه عملي شوی د حکومت په کچه ترې هیڅ سرغړونه نه ده شوې له دې سره د نوموړي په منځګړیتوب د پکتیا او پکتیکا کې یوه سل کلنه دښمني ختمه او پای ته ورسېده په داسې حال کې چې وقت د سرپرست حکومت د رسیدو درې کلونه پوره کیدونکي دي خو په دې موده کې پرې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د مدافع بنسټونو له لورې د یادو حقونو د نقص او انغچ اخیستنې اداوې شوې خو تازه د کورنیو چارو وزارت سرپرست وایي هیڅ داسې اسناد او شواهد نشته چې د دریو کلونو په ترڅ کې له چا غچ اخیستل شوی وي نوموړي په پکتیا کې د روغې جوړې او جرګې پر مهال ویلي د سرپرست حکومت د مشرتابه عمومي عفې فرمان په بشپړ توګه عملي شوی او د تیرو دریو کلونو پر مهال هیڅ داسې پیښه نه ده ثبت شوې چې د غچ اخیستنې په توګه دې څوک وژل شوی وي چې دا جنگ ختم شي چې دا توره چې د حکومت تکې ناروتلې دو دا موږ څه نه نو بشي جنگ بل تازه نه همو عامه عبادو عمومی عفه وکړه خو په درې کلي کې من حیث حکومت امارت څوک نشي ثابتولی چې څوک یې وصلی د رژیم سړی اعدام کړی وي مړ کړی وي حتی په خپل شخصي حقوقو باندې په محکمې کې د دوسیې معطله کړې دي د کورنیو او کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارتونو سرپرستان چې په پکتیا او پکتیکا کې د قومي بدۍ خلاصولو په موخه پکتیا ته تللي له خلکو غواړي چې ل خپل منځي په دیو تیر او له دښمنیو لاس واخلي دوی په یادو ولایتونو کې یو سل کلنه قومي بدی چې د ځمکې او غرونو پر سر د سروخیلو کریخیلو خنګ دروړ ایوخیلو او متخیل ترمنځ به خلاص کړه او خدای دوی کې چې د توسو په جوړه باندې دا نه ر قومي کې چې کې می بدی په دې دام خدای په نه کې بدل کې دا ټول افغانستان دی پر دې بدی دی پای ټکه کې کولای شي خیر د عزت تو سی وی د تاون د دموي خو د الله د رضا په خاطر به نن نن ورسته تر دغه دښمنۍ تو سره تلی غي و بل ته به دي دوستي او د مينې د محبت غي ور کوي نه جبر نه ظلم بلا اقرا جبر دی په خپل خواخي مندې موږ مشران ته اختیار ورکو پورا واک اختیار تو وړای ورته سپارلو یغه د پرنن پیسالا د غونډر بلل شوې دو سر د سبنه مختا هر هغه قوم چې د دی پلارینه دو یو کاس د مشتارو کې موږ خپل کاسونو ته تعینوي دا بس په شمول د خپلې د وزې ولسوال دی موږ ولسوال دی د نک ولسوال دی ورسره مطلحین دا به څه ساحه ته په ساحه کې به انشاءالله دی ته هغه ځایونه یو بل ته سپارل کیږي او بعد دغه نه به ما بعد د دی آبادی او د دی کړو وړو خوالر چل د دی په خپل اصول کې دي د سیمې اوسیدونکو د یادی بدای له خلاصېدو سره هیله مند چې سیمه ایز چارواکي او قومي مشران دي په سویل ختیځو ولایتونو سربیره په ټول هیواد کې شخصي بدای خلاصي او فیصله کړي دا اتیا کوله کې اتیا وکړه په ملاوا په دغه ډېر مړه شوې دي بیا خپل پاسه د غرو دغه موږ نه واکو غوښ شکر الحمدلله په سلام وکړه موږ ډېر په خوښي ډېر خوشاله یو مطلب دې بنت یو کله باندې شو دا موږ ګټه بیلې
نیر کومونه نامنگ دا غوښتنه ده چې په بادی کې ګاټه نشته موږ 15 سل کولا وکړو داسې وخت و چې موږ د ښځې روپۍ هم خرڅه کړې دي دغه معاملې ته یو لوس ګړی هم خرڅه کړي نن غوم ورته خرڅه کړي په بادی کې ګاټه نشته بادی کې تون ده بین خونې هم که تېرې کړي دي مړې کې شوې دي ډېر ښه ځوانون کې مړې شوې دا نن پرېکړې نه دومره خوشحاله یم زه څه کوم چې نن زه ځوان شوی یم خلیفه صاحب ته بیا دته زموږ الله تعالی ډېر خیر ورکړي خلیفه صاحب غریب په دغه کې ډېر تکلیفونه ډېرو خورۍ وکړو موږ ډېر وګرځو دوی امی کیم خدایي نظر شو موږ په دامه د موفق شوو چې دی ته بریدینه ورکړي خو دی هم ډېر ښه شول دی موږ هم ډېر ښه شول الله تعالی داسې یاو د دغه شخړو نمونه د جناب خلیفہ صاحب د غوډي کورنۍ په خوانی شخړه سه حل سو هغه اساس سه دغه د اوس وار په ور تطبیقیږي او وار په ور د قومونو ترمنځ شخړه حل کی ل دی وړاندې هم د کورنۍ او کډوالو چارو وزارتونو د سرپرستانو لوري په سویل ختیځ ولایتونو کې شخصي او قومي بدای خلاصي شوی او داډي ورکړی چی د بدیو د خلاصون د لړۍ په ټولو ولایتونو ته غځوي. د پاکستان لوی درستیز یو ځل بیا له سرپرست حکومت د ټي ټي پی پر وړاندې د اقداماتو غوښتنه کړې. نوموړي ویلي چې د افغانستان سرپرست حکومت د دې ډلې پر وړاندې له پاکستان سره همکاري نه کوي او غوښتنه کړې چې یاد حکومت د ټي ټي پی لپاره له پاکستان سره مخالفت نه کوي. خو سرپرست حکومت له ټي ټي پی سره د همکارۍ په تړاو د نوموړي څرګندونې له واقعیت لرې ګڼي او دغه مسله د دې هېواد اړوند ستونزه بولي. د پاکستان تر کنټرول لاندې په قبایلی سیمو او خیبر پختونخوا کې د ټي ټي پی د بریدونو له زور اخیستو سره سم پاکستانی چارواکو تل دغه مسله افغانستان ته راجع کړې او په افغان خاوره کې د یاد ډلې د حضور په تړاو پرله پسې دعوې کړې. د همدې ادعاو پر دوام یو ځل بیا د پاکستان د پوځ لوی درستیز پر سرپرست حکومت غږ کړی چې د ټي ټي پی پر وړاندې کوټلي ګامونه پورته کړي. نوموړي ویلي پاکستان څلور لسیزې په خپله خاوره کې افغان کډوالو ته ځای ورکړی او له همدې کبله افغان لوري ته پکار ده چې په وینا یې د یادې ډلې د ملاتړ پر ځای د اوږدې مودې ملګري او د یوه اسلامي هیواد په توګه له پاکستان سره له مخالفته لاس واخلي. موږ دوی ته واضح کړي چې د ټي ټي پي لپاره د خپل ګاونډي ورور اسلامي هیواد او د اوږدې مودې له ملګري سره مخالفت ونه کړي. هغه وړمورځ د علماو ملي کانفرنس په وینا کې له هغوی غوښتي چې په پاکستان کې یووالی او اتحاد کار وکړي. نوموړي د دې تر څنګ ټي ټي پي ته چې د پاکستان د پوځ پر وړاندې جګړه کوي د خبروجو خطاب کړی یا ویلي دي چې له دې وروسته دغه ډله پر همدې نوم یادوي. سرپرست حکومت دې ته په غبرګون کې د پاکستان د پوځ لوی درستیز دغه څرګندونې له واقعیت لرې ګڼي، هلته روانه نارامي د پاکستان اړوند مسله ګڼي او له مقابل لوري غواړي چې دغه موضوع باید افغانستان پورې ونه تړي. د افغانستان اسلامي امارت بیا خپل دریځ تکرارست موږ اجازه نه ورکو په افغانستان کې د څوک اوس پاکستان ته زیان اړي یا غو ته بریتونه کوي هلته او یا حملې کوي. د موږ طرفدار هم دلته چاته اجازه نه ور او خو د پاکستان تنن امنیت ساتل د پاکستان خپل دنده خپل امنیتي ځواکونه په ادارې غواړي او باید خپل مسؤلیت خپل اند. د پاکستان دغه لوړ پوړي پوځي چارواکي په خپلو خبرو کې دغه راز زیاته کړې چې په نړۍ کې هیڅ ځواک نشي کولای پاکستان ته زیان ورسوي ځکه په خبره پاکستان د دوام لپاره ایجاد شوی. د نظر خوندان هم د سمونیر سرګندونې غیر مسؤولانه ګڼي. دوی وایي افغانستان هیڅکله نه دي غوښتي چې د نورو په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي بلکې دا ګاونډي هیوادونه دي چې په خبره خپله ګټه د افغانستان په نامنیو کې لټولې. دا غیر مسؤولانه څرګندونې دي په دې چې اول خو افغانستان د دوی په کورنۍ چارو کې مداخله نه کوي او افغانستان داسې خپله مشکلات لري چې دوی خپله مشکلات رسیدګي وکولی شي. د دوی طالبان حکومت یا امارت تعهد کړی چې د افغانستان د خاورې نه د نورو هیوادو پر ضد به نه کارول کیږي. دا لومړی ځل نه دی چې پاکستانی چارواکي له ټي ټي پي سره د اسلامي امارت همکاری او له افغان خاورې څخه د دوی پر ضد د بریدونو ادعاوې مطرح کوي بلکې له دې وړاندې هم د دې هیواد دفاع وزیر خواجه اصف هم ورته څرګندونې کړې او د سرپرست حکومت د نه اقدام په صورت کې په افغانستان کې دننه آن د هوایي عملیاتو خبرداری ورکړی.
سرپرست حکومت په افغانستان کې د داعش حضور او نور ته پر ګواښ بدلېدو اندېښنې بې ځایه ګڼي. چارواکي په دې اړه د لویدیځو هیوادونو د ارزونې وروستۍ پایلې ردی او د سرپرست حکومت ضد پروپاګند بولي. کارپوهان په افغانستان کې د داعش موجودیت تړاو د یادو هیوادونو ادعاوې د مداخلې پلمه یادي او په خبره په دې توګه لویدیځ هیوادونه دا هڅه هم کوي چې نړۍ ته د افغانستان ناسم انځور وړاندې کړي. د افغانستان سرپرست حکومت د ملګرو ملتونو هغه ادعا ته غبرګون ښودلی چې له افغانستان څخه د داعش ډلې د خطر موجودیت په تړاو کړی. د اسلامي امارت ویند ذبیح‌الله مجاهد په افغانستان کې د یادې ډلې فزیکي حضور په قاطعیت سره ردوي او د ملګرو ملتونو په شمول د لویدیځو هیوادونو هغه اندېښنې بې ځایه بولي چې ګواکې له افغانستان څخه بهر ته د داعش ډلې ګواښ موجود دی. دوی ورته څرګندونې د داعش لپاره او نورو ډلو لپاره لابي او د عامه اذهانو د مدیریت کولو هڅه ګڼي. موږ دغه تشویش ردوو. څنګه د غربي هیوادونو یا نهادونو هغه تشویش چې د داعش د شتون په اړه لري په افغانستان کې، دا موږ په کلکه باندې ردوو. داعش پدیده په افغانستان کې څپل شوې ده او کوم لږ پاتې افراد چې هغه متواري دي او د امنیتي ځواکونو ته سخت تعقیب لاندې. متاسفانه ځینې غربي نهادونه او هیوادونه د دغسې تشویشونو په ښکاره کولو سره غواړي داعش ته کمپاین وکړي، هغه بزرګنمایي وکړي. موږ دا خبره هم ردوو، هم یې ناسمه بولو. باید هغو اذهان تشویش اذهانو ته وانه چي مغشوشتیا رامنځته نه کړي. اسلامي امارت په وضعیت باندې کنټرول لري او امنیتي ځواکونه د داعش په نامه یو هر حد تهدید کوي. افغانستان خدای موږ چا ته متوجه کیږي د جدي په وړاندې باندې د پوځي چارو کارپوهان د نړیوالو سازمان لخوا د داعش موجودیت په تړاو ادعاوې په افغانستان کې د مداخلې پلمه ګڼي او وایي ورته پلمې ښایي تر هغې دوام ورکړي چې سرپرست حکومت د نړیوالې ټولنې مشروع غوښتنې نوي منلي. دا هغه پلمې دي، هغه سیاسي فشارونه دي چې امریکا یا ملګري ملتونه په طالبانو واردوي. هغه د دې دپاره شي تر څو چې د نړیوالو د ملګرو ملتو د امریکا مشروع غوښتنې طالبان ونه مني، دغه فشارونه به په دوی باندې واردېږي او دغه نیوکې او تورونه به په دوی باندې لګوي. نو زما له نظره که غواړي طالبان د دغو ټولو نیوکو تورونه ځانونه او دغه ولس او هیواد وژغوري، د نړیوالو مشروع غوښتنې دې ومني چې تر ټولو مهمه د نجونو د مکتبونو د دروازو پرانستل دي. نړۍ مننه. د سیاسي چارو کارپوهان وایي ځینې نړیوال سازمانونه د افغانستان په اړه خپلو راپورونو کې د داعش په څیر ډلو د لوی ښودنې هڅه کوي. د دوی له یادو ادرسونو د افغانستان په تړاو خپرېدونکي معلومات په ډیرو مواردو کې د حقایقو خلاف دي. گزارش هایی که در مورد داعش از طرف کشورهای غربی در آخر ارائه می شود اونا بزرگنمایی می کنند تا زمینه مداخله را در امور افغانستان می اثر بسازند. له ترهګرۍ سره د ملګرو ملتونو د مبارزې څانګې رئیس ولادیمیر ورینکوف د دې سازمان امنیت شورا په غونډه کې خبرداری ورکړی چې له افغانستان څخه د باندې د داعش ډلې د بریدونو ګواښ موجود دی. نوموړی دغه راز په خپل ادعا کې ویلي وه چې داعش خراسان څانګې خپل مالي او لوجستیکي توان زیات کړی او دې سره د لوی بریدونو د ګواښ ویره هم شته دی. د صادراتو د حجم زیاتوالي لپاره حکومت د پانګونې د جلب غوښتنه کیږي. د اقتصادي چارو شنونکي د وارداتو او صادراتو په بیلانس کې د کورني تولید د زیاتوالي مهم بولي او دې هدف ته د رسیدو لپاره له حکومت د پانګونې د جلب زیاتولو غوښتنه کوي. د رسمي ارقامو له مخې چې تیر کال افغانستان د شاوخوا لس میلیارد ډالرو په ارزښت سوداګري کړې چې یو اشاریه اته میلیارده یې صادرات او څه باندې اته میلیارد ډالرو په ارزښت یې واردات درلودل. تازه ګاونډیو هیوادونو هم ویلي چې افغانستان ته د صادراتو کچه د نورو کلونو په پرتله لوړه شوې. ګاونډي ایران ویلي افغانستان ته یې څه باندې دیرش سلنه صادرات زیات شوي دي. د صادراتو کمښت او د وارداتو لوړیدل خپل لاملونه لري چې اقتصاد پوهانو په بیلابیلو برخو ویشلي. اقتصاد پوهان وایي په ټوله کې صادرات پر داخلي تولیداتو ولاړ وي او هغه مهال یې کچه راکمیږي چې په کور دننه یې د لګښت کچه لوړه او د تولید یې کمه وي. دوی وایي د نړۍ په اوسنیو شرایطو کې د صادراتو کچې لوړوالی او کمښت د هیوادونو خپلو داخلي لګښتونو پورې تړلي دي. د زیات لګښت په صورت کې صادرات کمیږي او برعکس د نه مصرف لامله یې صادرات لوړیږي. خو د یو هیواد د پیسو د ارزښت ټیټوالی هم کولی شي چې د دغه هیواد د صادراتو کچه لوړه کړي. عمدتا صادرات بر اساس سکتور تولیدی استوار است و بعض وقتا هم کاهش صادرات از سبب بلند رفتن مصرف داخل صورت میگیره. یعنی در حقیقت موقعی که سطح مصرف داخلی بلند بره
و درآمدها افزایش پیدا کنه، تقاضای مصرف در بازار زیاد شود، اونمو قدر مقداری که به صادرات حرکت داده میشه اونمو صادرات در حقیقت کاهش پیدا میکنه از به خاطر مصرف داخلی. از جانب دیگه هر چقدر که ارزش پولی شما ضعیفتر شود صادرات شما افزایش پیدا میکنه، برای از اینکه مقدار کالایی که در کشور خارجی از افغانستان خریداری میکنه بر از اون ارزان تمام میشه و ایره میبره. سوداګر بیا وای په کار د چ په کور د نن له پنګونې ملاتړ وشي او هغه برخو ته زیاته پاملرنه وشي چې په بازارونو کې ورته اړتیا لیدل کیږي. افغان سوداګر دا منی چې په یو ځل د صادرات او وارداتو ترمنځ توازن رامنځته کول ستونزمن کار دی، خو په کار ده چې هغه برخو کې چې په کور د نن او هم د سیمې او نړۍ په بازارونو کې ورته تقاضا موجوده ده ستریا وړې پنګونې وشي. د دوی په باور له دې سره به تر ډیره د افغانستان د صادراتو کچه لوړه او د خلکو په اقتصادي وضعیت کې به مثبت بدلون راشي. لس میلیارده او تجارت شوی چې په دې کې دوه میلیارده زموږ صادرات دي او تقریبا اته میلیارده واردات دي افغانستان ته. په دې کې اوس هم زموږ صادرات اضافه شوي دي، ولې موږ باید په دوه برخو کې کار وکړو. یوازې په دې تکیه ونه کړو چې اته میلیارده موږ خپل صادرات ورسو، موږ څنګه کولی شو چې د افغانستان وارداتو مخه ونیسو. په کومو برخو کې د هغې لپاره ضرورت دی چې په وړه کچه، په میډیم کچه، په لوړه کچه سرمایه ګزارۍ ته ضرورت دی. د ګراف باید جوړ شي، د دې لپاره باید تشویق، حمایه، مسؤلیت پالیسیانې جوړ شي. د افغانستان حکومت بیا ټینګار لري چې د هیواد د صادراتو کچه لوړول د اقتصادي سیاست په سر کې قرار لري، خو زیاتوي چې د ځینو اړتیاو په اساس واردات لوړ شوي دي. اقتصاد وزارت وایي د هیواد د صادراتو کچه لوړول ورته اهمیت لري، خو په کور دننه د ځینو موادو اړتیا په صورت کې واردات زیات شوي. سیاست اصلي ما توزیع صادرات هست، اما علتی که واردات افزایش پیدا کرده یکی به خاطر افزایش درآمد مردم هست و دوم برخی محصولات هست که در داخل کشور تولید نمیشه، ما به خاطر رفاه عمومی و رفع نیازمندی های هموطنان عزیز ما تلاش میکنیم که او محصولات وارد شود. اما سیاست کلی ما حمایت از رشد تولیدات و توسعه صادرات می باشد. تیرو 15 لسیزو جګړو د افغانستان بنسټونه ویجاړ کړل، کورنیو تولیداتو برخه زیان منه کړه او افغانستان پر یو مصرفي هیواد بدل کړ. اوس چې جګړې پای ته رسیدلې او افغانستان د امن په فضا کې ساخلی، هیلي دادی چې د اړتیا وړ توکي به په کور دننه تولید شي او د وارداتو کچه به د تیر په پرتله راکمه شي. خو تیر کال بیا د تمې خلاف د صادراتو کچه کې کمښت راغلی او واردات زیات شوي دي. په 15 ولایتونو کې ماشومانو ته د ګزان ضد واکسینونو د تدبیر کمپاین پیل شو. عامې روغتیا وزارت وایي چې د دې کمپاین په پایله کې به 2.4 میلیونه هغه ماشومان واکسین شي چې عمرونه له 15 کلونو ټیټ دي. عامې روغتیا وزارت د شنبې په ورځ په کندهار، ارزګان، هلمند، نیمروز او هرات کې ماشومانو ته د ګزن ضد واکسین د تطبیق کولو 4 ورځنی کمپین پیل کړ. د دې وزارت مسؤلان وایي چې تازه پیل شوي کمپین په ترڅ کې به شاوخوا 2.4 میلیونه هغه ماشومان واکسین شي چې عمرونه یې له 15 کلونو کم دي. هیواد په 15 ولایتونو، ارزګان، زابل، کندهار، هلمند او هرات کې د پولیو د واکسین 4 ورځنی کمپاین پیل شو. په دغه کمپاین کې چې نږدې 2.4 میلیونه د 15 کلونو څخه کم عمر لرونکو ته به د پولیو واکسین تطبیق شي، د 4 ورځو لپاره به ادامه ولري. د افغانستان اسلامي امارت د عامې روغتیا وزارت هڅه کوي تر څو د پولیو د واکسین په تطبیق سره د پولیو د مهلکې ناروغۍ څخه مخنیوی وکړي. له قومي مخورو، علمای کرامو او د کورنیو له مشرانو څخه مو هیله هم دا ده چې په سیمه کې زموږ له واکسینادورانو سره مرستندوی وسیږي تر څو د واکسین په ښه تطبیق سره په افغانستان کې د پولیو ناروغۍ څخه مخنیوی وکړو. د امریکا وزارت له دینی عالمانو، قومي مشرانو او کورنۍ غواړي چې د ماشومانو د ښې روغتیا لپاره د واکسیناتورانو سره همکاري وکړي. له دې سره ډاکټران وایي که کورنۍ غواړي ماشومان یې له عمري فلج وژغورل شي، نو خپلو ماشومانو ته د ګوزن ضد واکسین څاڅکي ورکړي. او اکثر مره کورنۍ چې هغه د پولیو د واکسین په برخه کې خپلو ماشومانو ته واکسین په خپل وخت باندې نه تطبیقوي، توصیه او هیله مو تمنا مو همدا ده دغه کورنۍ او دغه وردینو نه چې دغه واکسین په خپل وخت سره په تطبیق کې خپل ماشومانو او ګلالیانو ته ډېر کوشش او متوجه اوسي تر څو د ماشومانو آینده یې د پولیو ناروغیو څخه تامین او تضمین پاتې شي او په آینده کې ټولنې ته باصحته اولاد یې کړي.
افغانستان او پاکستان په نړۍ کې یوازینی دوه هیوادونه دي چې د پولیو ویروس پکې په بشپړه توګه له منځه نه دی تللی. له دې مخکې د روغتیا نړیوال سازمان د جون په 1 راپور ورکړی و چې د 2024 کال په اوږدو کې په افغانستان کې د ګزن شپږ مثبتې پیښې ثبت شوي دي. د هلمند په مرکز لخکرګاه کې د بوس د پنبه او نباتي غوړیو فابریکې بیا ځلې فعالیت پیل کړ. دغه فابریکه چې شپږ 50 کال وړاندې جوړه شوې د جګړې له امله له فعالیته لوېدلې وه. تازه یې زیانمنې شوې برخې رغول شوې او په فعالیت یې پیل کړی دی. د یادې فابریکې او عمارتي شرکت د بیا ځلې فعالیت په مراسمو کې د کابینې یو شمېر غړو او سیمه ییزو مسؤلینو ګډون کړی و چې هر یو یې د یادې فابریکې په ارزښت خبرې کړي. ننګرهار کې یو پل جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. د ننګرهار مرستیال والی سید احمد بنوري لخوا د هسکې مینې شابۍ سیمې پل په 1.5 میلیون افغانۍ مالي لګښت تر جوړېدو وروسته ګټه اخیستنې ته وسپارل شو. ولایت مرستیال مولوي سید احمد بنوري وویل چې دغه پل 6 متره اوږدوالی او څه باندې 6 متره سور لري. 6% چارې یې پخوا ترسره شوې وې او پاتې 40% کارونه یې اوس خلاص او د تګ راتګ په موخه پرانیستل شو. د ځمکې لاندې اوبو سرچینو د څېړنو په لړ کې د هلمند ولایت په مختلفو ولسوالۍ کې د 40 کړیو څېړنیزو څاګانو د کیندلو او ځمکې لاندې اوبو سرچینو د څارنې شبکې د پراختیا پروژه افتتاح شوه. د دې پروژې په بشپړېدو سره به د ځمکې پوړونو جیولوجیکي جوړښت، د اوبو زیرمه کولو، لیږد د اوبو د ورکولو وړتیاو د ارزولو سربیره له نوموړو څاګانو څخه د یادو سیمو د ځمکې لاندې اوبو دوامداره څارنې لپاره ګټه اخیستل کیږي. د احصایوي او تخنیکي مشخصاتو د ارزونې له مخې به په یاد ولایت کې د اوبو مدیریت او اوبیزو تاسیساتو د پراختیا پلانونه تنظیم او پلي کیږي. د کرنې وزارت د کرنې د پیاوړتیا په موخه د کندهار په پنجوایي او ډنډ ولسوالیو کې د ځمکې د ساتې او خاورې د اصلاح کولو پروژه پیل کړه. د دې وزارت مسؤلین وایي غواړي د 10 میلیونه افغانۍ په لګښت 10 ګونه جربه کرنیزې ځمکې هوارې او خاوره اصلاح کړي څو کروندګر په لږ لګښت ډیر حاصل ترلاسه کړي. دا د کندهار په ډنډ ولسوالۍ کې هغه کرنیزې ځمکې دي چې حاصلات یې د اوبو د کمښت او دوامداره وچکالۍ له امله کم سوي دي. اوس د کرنې او اوبو لګولو وزارت د زیم او ځمکې د اصلاح ریاست غواړي په کندهار کې د دا ډول ځمکو سطح او خاوره اصلاح کړي تر څو د اوبو د زیات مصرف مخه ونیول سي او هم څو چنده زیات حاصل ورکړي. د مسؤلینو په وینا د دغه ولایت په ډنډ او پنجوایي ولسوالیو کې تر 1200 جریبو دا ډول مځکې سروې کړي او غواړي د 10 میلیونه افغانیو په لګښت یې د مځکې سطحه او خاوره اصلاح کړي. 500 جریب زمین به ولسوالی پنجوایي اونجا ما یک پروژه کلان گرفتیم 500 جریب و هم اصلاح خاک میشه و انبارکاری میشه با کمانده پیسر باز اینمی ولسوالی دنده اینمی قریه که هستن خیلی زمین ها بودن که به سطح انبارکاری و اصلاح خاک ضرورت داره چون که خوب صحیح سطح آبیاری نمیشه، آب زیاد مصرف میشه، آبیاری سطح خوب نمیشه، مصرفش بیشتر است، عوایدش کمتر. ما میخواهیم که انشاءالله مصرف و کمتر عواید بیشتر اینم اینجا به دست بیاریم. اصلا کندهار که چه دی 15-30% هم زیکی چه دی غیر اصلاحی او د خاور اصلاح ته ضرورت لري او همواری ته ضرورت لري. په سویلی ولایتونو کې د اوبو کمښت او وچکالی کروندګر تر بل هر ځای ډیر زیانمن کړي دي. کاربندګر وایي چې په ځمکو کې د دوی خواري بې ارزښته ده او د ځمکو خړوبولو لپاره کافي اوبو ته لاسرسی نه لري. خو د ځمکې د سطحې او خاورې په اصلاح کولو سره دوی کولی سي ډېرې ځمکې په لږ اوبو سره خړوبې کړي. انشاءالله تعالی ډېر خوشحاله چې په دغه انبارونو او دې شان ورسره کومکونه وسي دا زموږ ځمکې به ډېر آمدن مو کې ډېر اصلاحات به واخلي. موږ به انشاءالله تعالی په ثمر هم سره ورسېږو. او موږ خواري په کار ژو دغه هغه شی لا نسته. بزګر موږ ستړی دی، موږ زمیندار هم ګرده ستړي یو، د دا خپل ملک سه هر یو بې زاره دی. اوس موږ دغه ځمکې ګرده تربې او خوږې او دغه دي اوبه او برمې دوه انچه دي دونه ځای نه په اوبېږي. نو چې دا همکاري دی زموږ سره وکړي وار به زموږ دا ځمکې یو څه اصل وکړي. دا انسانان به یو څه پر ټیک سي، یو اصل بیا لاسته ورسي. اوس هغه غټ زمیندار سړی ته دا یو په ویندارو مصرف نه ور جوړی.
د کندهار تر څنګ په تخار، بلخ، کاپیسا او هلمند ولایتونو کې هم زرګونه جریب ځمکه د سطحې او خاورې د اصلاح په موخه د کرنې او اوبو لګولو او مالداري وزارت لخوا سروې سوې ده. ننګرهار کې پر پښو یو معلول ښوونکی د تدریس لپاره هره ورځ 2 کیلومتره پلی مزل کوي. دغه ښوونکی په خوږیاڼو ولسوالۍ کې سهار یوه لرې ښوونځي ته په خورا سختۍ ورځي او له ورځني مسؤلیت سره سم ماشومانو ته تدریس کوي. 30 کلن محمد امین چې د ننګرهار خوږیاڼو ولسوالۍ د ارغج د کلي اوسیدونکی دی، د همدې سیمې په یوه کلیوالي ښوونځي کې د ښوونکي په توګه دنده ترسره کوي. د کسه هم په دواړو پښو معلول دی، خو بیا هم هره ورځ 2 کیلومتره پلی مزل کوي تر څو ښوونځي ته ورسیږي او هلته ماشومانو ته تدریس وکړي. محمد امین د خپلو پښو د له لاسه ورکولو په علت غږیږي. داسې و چې په لاره راتلم استاذۍ ته، او په لاره کې ډرون وشو، د امریکایي ځواکونو دفاع نه وایي، او په هغه کې زما تم چرې راورسېدې او په ملا کې ولګېدم. اوس مې د هغې نه را دېخوا تر دې وخته پورې خپې کار نه کوي. دی وایي وخت نا وخت پیغور ورکول کېږي چې ولې په معلولیت حالت کې تدریس ته ځي، خو په خبره یې په وطن کې یې پر روزلو پانګونه شوې او له همدې کبله نورو ماشومانو ته د خپل ترلاسه کړي علم د لېږدولو مسؤلیت لري. چې زه کله مایوبه شومه نو د هغې نه را دې خواته هم پوه شي، ما د همت د لاسه نه دی ورکړی، پوه شي او لګیا ما چې هغه څه مې په حافظه کې دي. او مثال تعلیم مې کړی، 14 کاله تعلیم مې کړی دی، او غواړم چې په ښه شکل سره او د خپل وطني او اسلامي احساس د وجې نه پوه شي، د ملت ته چې دی چې په خپله وسمې پوره هغه دوی ته ورسوم. محمد امین وایي بهر ته هم د درملنې لپاره تللی، خو درملنې د لوړ لګښت له امله له وس وتلی کار دی او له همدې امله له حکومت د همکارۍ غوښتنه کوي. نو د ماته خو ډاکټرانو دا خبره کړې ده چې ته په داخل کې نه و، په خارجي ممالکو کې تا د دوا ترتیب کېږي، شاید چې وخت سره ښه شي. او د لارې را تګ چې دی د ما ډېر مشکلات دي، که مونږ ته حکومت د دغې پام وکړي چې مثال هغه د مایوبینو کوم ولچرونه چې دي برکي، او هغه مونږ ته راکړي او په هغې کوم په سهلت شکل سره چې دی هغه خپلو استاذۍ ته رسو. دغه ښوونځی چې محمد امین پکې پر تدریس بوخت دی سرپانه نه لري، او د ښوونکو او مسؤلینو په خبره یې د باد او باران پر مهال زده کوونکي بېرته رخصتوي. دوی د دې ستونزو تر څنګ د کتابونو او ښوونکو له کمښت سره هم مخ دي او غوښتنه کوي چې دا ستونزې دې حل کړی شي. هدایت شاه هدایت، شمشاد نیوز، ننګرهار. خیبر پښتونخوا کې د والیبال یو شمېر لوبغاړي په فرضي کرښه د تګ راتګ اسانتیا غوښتنه کوي. دوی چې خوست ته د والیبال په یوه تورنمنټ کې د ګډون لپاره راغلي وایي پر کرښه د تګ راتګ زیاتوالی کولی شي دواړو خواو ته میشت ولسونه نور هم سره نږدې کړي. له دې سره ځایي اوسیدونکي د ورزش په برخه کې له حکومت د اسانتیا غوښتنه کوي. د والیبال لوبو په موخه خوست له کوزې پښتونخوا یو شمېر راغلي لوبغاړي وایي چې د ډیورن کرښې یوې او بلې غاړې ته پراته خلک په خپلو کې نښلیدونکي اړیکه لري، او د لوبو شریک ټورنمنټونو جوړول به وکولی شي څو د کرښې دواړو خواوو ته میشتو خلکو اړیکې لا پیاوړې کړي. ګوره لر اوبر مونږ خو هلته همدا خبره کوو چې لر اوبر یو افغان دی، پښتنو چې څومره دي دا ټول یو خلک ته یو افغان دی، یو افغان بچیان دی. یاره زه وایم چې پښتنو چې څومره دي دا یو خلک دی، او دا انشاءالله دا چېرته جدا کېږي نه. د لوبغاړو پر باور کې د غلام خان پر لارې سربیره دواړه حکومتونه په فرضي کرښه میشتو ولسونو ته تګ راتګ آسان کړي، نو په ډیرو دا ډول لوبو کې به ګډون وکړي، او دا تګ راتګ به د دواړو غاړو خلکو په یووالي کې هم مهم رول ادا کړي. پیغام مې دغه دی چې بس د مونږ ته دغه ګلمخون لارې کولاو شي، هغه باندې مونږ به زیاتې پاسپورت هغه باندې مونږ راتلی شو، لکه ترخم باندې مونږ ته ډېر ګډه لارې ده، او لکه 12-13 غنټې مزل کوو مونږ هغه باندې، یو دا زمونږ هغه دی چې هغه وشي بیا بل ډېر خوي. په ورته محل د والیبال لوبغاړي او د خوست اوسیدونکو هم ورته پروګرامونه د لوبغاړو لپاره د وړتیاو په لوړېدو او د ورزش په غوړېدو کې مهم ګڼي. د دوی په خبره کې حکومت د ورته ورزشي لوبو لپاره اسانتیاوې زیاتې کړي، د یوې مثبتې فضا په رامنځته کېدو کې به یې اغېز خورا ډېر وي. خوستوالو څخه ډېره مننه کوو چې داسې لوبې موږ ته برابرې کړې دي. موږ له امارات څخه هیله لرو چې دغسې لوبې په لاره واچوي تر څو موږ وکولای شو د خپل استعدادونه دلته ښکاره کړو خلکو ته. میک ځوانونو دغه ټورنمنټ د خوست کې د ورزش د غوړېدا لپاره او د ځوانانو د یووالي او اتحاد په مخه جوړ کړی و. میک د یو پښتانه د مینې د ګډول پرمختګ دی چې میک مینه سره وکړي یو بل، او په دې کې هم خلک چې د میک ته روغلي دي دغه په ډېر وخت کې میک ته امر صاحب نه دي روغلي.
د ډیورن کرخې دواړو غاړې لوبغاړي داسې مهال په ډیورن کرخه د تګ راتګ د اسانتیاو غوښتنه کوي چې د پاکستان حکومت لخوا په فرضي کرخه وروستیو محدودیتونو تر ډیره په دواړو غاړو کې پر ورزشي فعالیتونو منفي اثر غورځولی. تو نور مهم خبرونه از ما همکار وړاندې کوي. افغانستان لپاره د برټانیې شارج دافیر رابرټ ډیکسن وایي برټانیا نړۍ سره د اړیکو د پراختیا په برخه کې د افغانستان له سرپرست حکومت سره همکاري کوي. د ارګ د خبر پاڼې له مخې رابرټ ډیکسن دغه خبرې د ریاستل وزرا د سیاسي معاونیت د دفتر له عمومي رئیس سره کتنه کې کړې دي. خبر پاڼه کې راغلي د سیاسي معاونیت د دفتر عمومي رئیس دغه کتنه کې د دوهې په درېیمه غونډه کې د شویو ژمنو د عملي کولو غوښتنه کړې او ویلي دي چې پر افغانستان د بندې زونو لګول د حل لاره نه ده. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت هم په ایران کې له افغان کډوالو سره پر روان چلن اندېښنه څرګنده کړې او له دغه هېواده یې غوښتي چې د کډوالو سره زور او زیاتی پای ته ورسوي. دې وزارت په یوه خبر پاڼه کې ویلي د کډوالو په زوره ایستل د اسلامي نړیوالو او ګاونډیتوب اصولو خلاف کړنه ده. خبر پاڼه کې له افغان کډوالو غوښتل شوي چې هېواد ته راستانه شي او د نه راستنېدو په صورت کې دې د کوربه هېواد قوانینو ته درناوی وکړي. د کډوالو او راستنیدونکو چارو وزارت دغه راز ویلي سرپرست حکومت له ټولو ګاونډیو هیوادونو سره ښې اړیکې غواړي او له ګاونډیو هیوادونو هم ورته تمه لري. د کندز د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست په دې ولایت کې د انګورو د حاصلاتو له 90% زیاتېدو خبر ورکوي. د یاد ریاست مسؤلین وایي په پام کې ده چې په روان لمریز کال کې د دغه ولایت له 493 هکټاره بڼونو څخه 2006 میټریک ټنه د انګورو حاصلات ترلاسه شي چې دا شمیر تیر کال 1650 ټنو ته رسېده. بل پلو یو شمیر بڼوال له مسؤلینو غواړي چې له هېواده د باندې د انګورو صادراتو ته زمینه برابره کړي. د کندز د کرنې اوبو لګولو او مالدارۍ ریاست د معلوماتو پر بنسټ د دغه ولایت په بڼونو کې 10 ډوله انګور شته چې مشهور هغه حسینی، تایپی، کشمشی او کلزار دي. د بدخشان د اطلاعاتو او کلتور ریاست له لوري د دغه ولایت په بهارک ولسوالۍ کې د سیبرخش تر نوم لاندې کلتوري جشنواره د سلګونو شاعرانو، لیکوالانو او فرهنګیانو په ګډون جوړه شوه. په دغه مراسمو کې د یاد ولایت د اطلاعاتو او کلتور رئیس ذبیح الله امیری ویلي چې دا ډول کلتوري جشنوارې هر کال جوړیږي او شاعران خپل شعرونه او لیکوالان خپلې مقالې پکې ګډونوالو ته اوروي. امیری د یاد جشنوارې د تاریخي مخینې په اړه ویلي چې دغه جشنواره زر کلنه تاریخي مخینه لري او د یاد ولایت له بومي شتو څخه بلل کیږي. هغه د رخش مڼې په اړه ویلي چې د زراعتي مڼو په راوتلو سره یاد میوه دوره کېدو له خطر سره مخ ده او د بدخشان له اوسیدونکو یې وغوښتل چې د کلتوري هویت د ساتلو په موخه د یادې میوې ونې په خپلو کورونو کې کینوي او له هغو څخه ښه ساتنه وکړي. د ایرانی پانګوالو یوې ډلې په افغانستان کې د اوبو او انرژي په پروژو کې د پانګونې لپاره لیوالتیا ښودلې. د اوبو او انرژي وزارت سرپرست عبداللطیف منصور په خپل کاري دفتر کې د یاد هیواد د خصوصي شرکتونو او د دغو شرکتونو تر چتر لاندې د نورو شرکتونو له مسؤلینو سره لیدنه کړې او په افغانستان کې د اوبو او انرژي په پروژو کې د پانګونې په هکله خبرې کړي. په دغه لیدنه کې ایرانی پانګوالو د خپلو شرکتونو د فعالیتونو په هکله معلومات وړاندې کړي او په افغانستان کې د اوبو رسونې او د برېښنا د تولید په پروژو کې پانګونې ته لیوالتیا څرګنده کړې. د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر د هغو د لیوالتیا څرګندولو د هر کلي تر څنګ یادونه کړې چې اوس مهال په افغانستان کې د پانګونې لپاره زمینه برابره شوې ده. ښاغلي منصور پانګوالو ته د دغه وزارت له لورې د اړینو همکاریو په هکله ډاډ ورکړی او د همغږي په رامنځته کولو او د عملي چارو پر چټکتیا باندې یې ټینګار کړی. د هیواد د ای ټی ایف تکواندو ملي فدراسیون دو ملي لوبغاړو علي اکبر او سمیر رحماني د آسیا اتلولۍ کپ سیالیو په جریان کې د طلا مډالونه ګټلي. د افغانستان د ای ټی ایف تکواندو ملي فدراسیون دو تنو ملي لوبغاړو علي اکبر په 28 کیلوګرام او سمیر رحماني په 15 کیلوګرام وزن کې د آسیا اتلولۍ کپ سیالیو په جریان کې خپل چینایي سیالانو ته ماتې ورکولو سره لومړی مقام او د سرو زرو مډالونه ګټلي. د آسیا اتلولۍ کپ سیالۍ د مرکزي
آسیا د 15 هیوادونو د ورزشکارانو ترمنز له دوو ورځو را په دې خوا د چین هیواد په اونان ښار کې پیل شوی وي، چې ګډون کوونکي ورزشکاران پکې د آسیا اتلولۍ کپ د ګټلو په موخه سیالۍ ترسره کوي. په دغو سیالیو کې له افغانستان څخه دوو ورزشکارانو او یو د لوبډلې رئیس ګډون کړی، چې د هیواد بل استازي تیره ورځ خپل چینایي سیال ته په ماتې ورکولو سره لومړی مقام او د سرو زرو مډال ترلاسه کړی و. او اوس هم د سیمې او نړۍ مهم خبر. د غزې پر یو ښوونځي د اسرایلي ځواکونو په تازه هوایي برید کې تر سلو زیات کسان وژل شوي. دغه برید د غزې ترانګې اړوند دراج سیمه کې د اتابین په نوم ښوونځي ترسره شوی، چې له جګړه ییزو سیمو څخه د لسګونه کډوالو پناه ځای بلل کېده. ویل کېږي دغه برید د سهار منځه پر مهال ترسره شوی. په ورته مهال د خان یونس په ګډون د غزې پر ګڼو سیمو د اسرایلي ځواکونو په جلا بریدونو کې 15 ملکي فلسطینیان وژل شوي. د غزې روغتیایي سرچینې وایي چې په دې دوو جلا بریدونو کې لسګونه نور کسان ټپیان شوي. له دې سره پر غزې د اسرایلي ځواکونو د هوایي ځمکنیو بریدونو د پیل راهیسې نږدې 40,000 فلسطینیان وژل شوي او نږدې 10,000 نور ټپیان دي. په برازیل کې د الوتکې د لویدو په پیښه کې 16 کسان وژل شوي. برازیلي چارواکي وایي دغه الوتکه چې 50 مسافر او 4 د عملي غړي پکې سپاره وو، له پارانا ایالت څخه د یاد هیواد پلازمېنې ساو پاولو ته په لاره وه. ویل کېږي الوتکه د نسکورېدو پر مهال په عمودي ډول د هستوګنې پر یوه ودانۍ لویدلې، چې ښایي عمر ژوبله ورسره زیاته شي. چارواکو د پیښې د اصلي علت په تړاو څه نه دي ویلي، خو وایي په دې اړه یې خپلې پلټنې پیل کړې. د برازیل ولسمشر لویز اناسیو د پیښې په تړه خوښنی ښودلې او د وژل شویو کسانو له کورنۍ سره خپله غمشریکي څرګنده کړې. او د پای خبر هم دا چې روسي هوایي ځواکونو د دې هیواد په کورسک سیمه کې پر اوکراینی ځواکونو برید کړی. د روسیې دفاع وزارت وایي دغه برید یې د S-14 توغندیو په وسیله ترسره کړی، خو د مرګ ژوبلې په تړاو یې څه نه دي ویلي. تر دې وړاندې روسي چارواکو پر دې سیمې د اوکراینی ځواکونو د پراخو ځمکنیو او هوایي بریدونو خبر ورکړی و، چې له کبله د دواړو خواوو ترمنځ له 4 ورځو راهیسې جګړه روانه وه. د دې تر څنګ د روسیې د ملي امن شورا مشر سرګی شویګو ویلي، په تیرو نږدې 2 میاشتو کې د اوکراین 420 کیلومتره خاوره لاندې کړې. دا داسې مهال ده چې د اوکراین پر ختیځ د روسي ځواکونو د 13 ورځې په برید کې 10 کسان وژل شوي وو او شاوخوا 15 نور ټپیان وو. لا تاسو خپل ټول همکارانو مننه کوم. د نن شپې خبري ټولګه مو پر همدې ځای پای ته رسیدلې.